او د ګل پورس پیدا د ګلخ کلی می جانا دے د ګل پورس پیدا د ګلخ کلی می جانا دے رانا پرټول جهان دے رانا پرټول جهان دے رانا پرټول جهان دے رانا پرټول جهان دے د ګل پورس پیدا د ګلخ کلی می جانا دے رانا پرټول जहान देरना प्रटुल जहान देरना प्रटुल जहान देरना प्रटुल जहान दे औ पड़केगी औ जलेगी नूरानी मैता बांधे रना प्रटुल जहान देरना प्रटुल जहान दे सानी शरत नष्ट जमंग दासी पैगंबर दे नबी खैरुल बशर दे नबी खैरुल बशर اوسانی چرت نشت زمنگ داسی پیغمبر دے نبی خیر البشر دے نبی خیر البشر دے اللہ ورل ورکڑے پنب یالو کلوی شان دے رانا پرٹول جہان دے رانا پرٹول جہان دے رانا پرٹول جہان دے رانا پرٹول جہان دے او پر ختم لابو د رحمت للعالمین دے صادق دے ہم امین دے صادق دے ہم امین دے اللہ یہ صفت گڑے جی بخ پلا پا قرآن دے اللہ یہ صفت گڑے جی بخ پلا پا قرآن دے رنا پر ٹول جہان دے رنا پر ٹول جہان دے او اللہ یہ صفت گڑے جی بخ پلا پا قرآن دے رنا پر ٹول جہان دے رنا پر ٹول جہان دے او رنا پر ٹول جہان دے رنا پر ٹول جہان دے اللہ پر ختم کرلے نبوت او رسالت دے یو دا سی نیک سیرت دے یو دا سی نیک سیرت دے ای مائل پلو رانی مخوات دو خاچی یزدان دے رنا پر ٹول جہان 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 دے دا گل پورس پیدا دا گلناخ کلے میں جانان دے رانا پر ٹول جہان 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 دے جعفر علی وائی چی پخ پلو امتیانو میرا باندے او کبھی بشفاعت شفیع دورا زدما شر دے نبیانو کی افسر دے نبیانو کی افسر دے جعفر علی وائی پخ پلو امتیانو میرا باندے رانا پر ٹول جہان दे रणा प्रटोल जगान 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 दे दाखुले नाथ शरीफा फ आवाज दस्ता सोरूर ابو هريره حافظ حبيب احمد المومن فاخر المتمان او شاعر دے ډیر محترم جعفر علی جعفر والسلام پرټول جهان